ژوند او زده کړه. درنو ریدونکو السلام علیکم، زه نصیر احمد احمدی یم او تاسو په خاوره کې زر خپرونه ورئ. کمپیوټر مې مخکې روښانه کړ، خو له روښانه کېدو سره سم مې د یوه غټ تلویزیون عکس په خپله سفر راوست. د دغه غټ تلویزیون په اړه معلومات لټوم. سمه ده کمپیوټره، پوه شوم چې ولې په دې اړه معلومات لټوې، ځکه په فایل کې د داس چا خبر لرو چې خراب تلویزیونونه جوړوي. راوکونه مرته جوړ کړي دي چې دغه کې مو کوم سامان چې دی نمبر لري او آر سیستم یې بیلابیل مو دلته ایښی دي. دا چې په خپل کاروبار کې کوم ټکي ته پام کړی وروسته یې اورو. ورپسې د یوې مېرمنې خبر لرو چې د مخ د پوستکي لپاره مختلف کریمونه جوړوي. که د هغوی کمک نه وم، زه مجبور وم چې یو دوه درې نفر مقرر کړم چې د هغوی د ماشونو بودیجه هماغه وخت کې لږ ذره مشکل و. د نړۍ د یوې شتمنې ښځې په اړه به هم معلومات ولټوم. کمپیوټر خپله وظیفه خو ښه پیژني او په پای کې هم کیسه لرو. د ژوند په ټولو چارو په تېره بیا په اقتصادي کاروبار کې نظم او ترتیب د مشتریانو په ډېرېدو باندې تاثیر لري. هغه کسان چې په کاروبار کې له بېلابېلو وسایلو کار اخلي، مثلا یو څوک موټر ترمیموي، که په کاروبار کې نظم ته پام ونه کړي او د موټر د ترمیمولو په وخت کې هغه مهمه وسیله ترې ورکه وي یا په خپل ځای کې نه وي چې دی ورته اړتیا لري، نو سرګردانه به شي او وخت به یې هم ضایع شي. دا چې داسې کسان څنګه باید خپل کارونه او د کار وسایل تنظیم او ترتیب کړي، په دې اړه زموږ همکارې سمیره حلیمزی د یوه ورکشاپ له مسؤل سره خبرې کړې. قدرمنو اوریدونکو، زه د کابل په ښار کې د تلویزیونونو د جوړولو یوه ورکشاپ ته راغلی یم او د دغه ورکشاپ څښتن ځینې ټکي په خپل کاروبار کې په نظر کې نیولی دي چې د همدغه ټکو په پام کې نیولو سره دوی خپل کاروبار ته رونق ورکړی دی او عایدات یې ډېر شوي دي. لومړی به د دوی نه وغواړو چې خپل ځان مختره وپېژني او همدارنګه د خپل کاروبار په هکله باندې هم لږ معلومات مختره کړي. بسم الله الرحمن الرحیم، زه محمد سلیم ابراهیم خیل، شل یا تلس کاله کیږي چې موږ دا کار کوو. هر رقم تلویزیون چې د هر ماډل نوې ماډل چې ال سی ډي او ال ای ډي موږ هغه تجمنې چې جوړې کوو جوړولې شو او موږ خپل کار کې بعضې نکات په نظر کې نیولې دي چې ډېر ځای پورې کامیابي مو هغه نکات موږ چې په نظر کې نیولې دي. زموږ مشتریان هم زیات شوي دي او همداسې زموږ کار هم زیات شوي. دا هم راته وایي چې تاسو په خپل کاروبار کې کوم ټکي په نظر کې نیولې چې تاسو مشتریان ډېر شوي اوس؟ مونږ هر شی ته بیل ځایونه جوړ کړي دي. هر تلویزیون چې کوم ډیپارټمنټ یا کوم کمپنی نه دي، د هغې هر څه مونږ بیل بیل ایښی دي. مونږ سره د هر کمپنی پرزه او سامان آلات شته چې مونږ ورته دلته خانې بیلې بیلې جوړې کړي دي او روکونه هم ورته جوړ کړي دي چې دغه کې مونږ هغه کوم سامان چې دي نمبر لري او هر سیستم یې بیلابیل مونږ دلته ایښی دي. د هر پرزه او هر سامان چې مونږ دلته ایښی د پاسه مونږ نمبر یې لګولي چې کوم یو نمبر لري، نمبر چې کوم یو نوم لري، د هغې نوم، کمپنی، هر څه مونږ سره باقاعده لیکل شوی دي. نو د هغې د وجه نه زموږ کار ډېر آسان شوی دی. لکه څرنګه چې زه ګورم دې المارۍګانو کې روکونه دي او په هر روک باندې څه لیکل شوي دي، سټیکر دی. د دې په اړه باندې راته ووایه چې ولې مو غوښتل خپل کار ته دغه ډول ترتیب او تنظیم رامنځته کړی. پخوا به مونږ ته ډېر مشکل مواجه کېدو، مشتری به مونږ ته ولاړو، مونږ به پرزه لټولو. په دې کې هم زمونږ تاوان و، هم مشتری صبر نه کولو. نو مونږ اړین په دې شو چې خامخا به دغه کار وکړو چې تر څو هم مونږ ته آسان شي، هم مشتریان ته آسان شي. بیا دا فکر هم ورته وکړو چې په کار ده چې اره پرزه اره سیستم په کار ده چې مونږ بیلابیل وساتو. د همغې د وجې نه مونږ دا سیستم جوړ کړو او دغه کار هم وکړو چې اوس مونږ ته ښه شوي. پخوا به داسې کېدو چې مثلا به یو تلویزیون مشتری به مونږ ته راوړل، یو معمولي پرزه به پکې خراب و، هغه به مونږ په لس دقیقې پنځلس دقیقې کې به هغه پرزه مونږ نه شو پیدا کولی. د هغې د وجې نه به زمونږ نه مشتری به هم خفه و یا به په هماغه وخت کې مونږ نه به لاړو. نو مونږ مجبور په دې شو چې مونږ یو ځانته یو سیستم جوړ کړو، هغه سیستم چې اوس مشتری مونږ نه خوشحاله او په خپله هم خوشحاله. ځکه چې مشتری بعضی وخت چې راځي هغې انتظار نه شي کولی، موټر په سړک نه شي ودرولی. نو هغې ته هم بیا وخت ورسره نی. ماشاءالله زمونږ سره چې کوم سیستم دی هغه اوس مونږ ته آسان دی د هغې کار کول. څنګه دغه خبرې ته مو پام شو چې تاسو په خپل کاروبار کې دغه ډول یو تنظیم او ترتیب رامنځته کړی تر څو چې د تاسو عایدات ډېر شي؟ مونږ خو دلته یوازې د مشتریانو کار نه کول، د شرکتونو کار. هغې به مونږ نه خفه و،
نو مونږ کوشش کولو چې د هغوی کار زر وکړو. آخر په دې کار متوجه شو چې مونږ به دا کار څنګه کولی شو، چې دغه متوجه شو چې په کار ده چې هره پرزې ته مونږ بیل بیل ځای جوړ کړو او بیله بیله خانې او د هر کمپنی چې د هر شرکت پورې اړه لري د هغې نوم د هغې پرزه نمبر هر څه مونږ بیلابیل وساتل تر څو خپل کار کې اسانتیا راوړو. پخوا مونږ هم ډېر سرګردانېدو، ځکه چې هغه د مشتری چې راتلو مونږ به هغه د پرزه به هم په وخت نه شو پیدا کولی، نو مونږ ته هم ډېر مشکلات اوس ماشاءالله ښه شوی ده، هم مونږ ته اسان شوی دی هم مشتری کار په وخت کېږي. د همدغې نظم ترتیب ښه والی په څه کې دی؟ په کاروبار کې صفایي خو داسې یو کار دی چې هر کار کې صفایي په کار دی، او دوکاندار ته خو بالکل نظم په کار دی. او بیا زموږ کار کې لږ نظم مشکل هم دی، خو مونږ شکر الحمدلله کار کې نظم راوستې ده او دې کار مونږ ته ډېر فایده کړې ده. هم زموږ مشتریان زیات شوي دي، هم زموږ عایدات زیات شوي دي. په دې چې کار په وخت کېږي نو طبعاً که د ورځې لس دانې جوړې داسې چې هر څه په ځای شل جوړولی شي دېر جوړولی شي، دا مثال ما ځکه ورکړه چې هغه ده دا کار دی چې کار هر څومره په وخت کېږي هماغومره عایدات او مشکلات زر حلېږي، نو هم مونږ خوشحاله یو مشتری. د مشتریانو جلبول د کاروبار یوه بله برخه ده. په دې خاطر باندې چې تاسو ډیر مشتریان ځان ته جذب کوئ او کاروبار ته نور او نخ ورکوئ، تاسو د مشتری د جلب په خاطر باندې کوم ټکي په پام کې نیسئ یا څه مو تر اوسه پورې کړي؟ اول خو بازاریابي ته داسې حساب دی چې څومره ښه کار کوي هماغونه مشتری په خپله زیاتېږي. مونږ کوشش دا کوو چې د مشتری دپاره ښه کار وکړو او په ښه مناسب بیه ورته کار وکړو. نو زمونږ ماشاءالله مشتری ډېر شوي دی. د هغې په خوا کې مونږ مجازي صفو کې هغه د فیسبوک او داسې نور شیانو کې اعلانونه لرو چې د هغې د مخې نه مونږ ته مراجعه کوي. په شروع کې کله داسې فکر کړی و چې تاسو خپل په کاروبار کې دغه ډول یو ترتیب او تنظیم په نظر کې ونیسئ، نو دا به د تاسو په عایداتو باندې او د تاسو د کاروبار په ښه کېدلو باندې کوم مثبت اغیزه ولري؟ پخوا به داسې فکر نه کولو چې زمونږ کار به دونه طریقې وکړي. دغه نظم او ډسپلین سره اوس مونږ د هر دوست او هر انډیوال ته دا وایو چې هغه ده دغه نظم ډسپلین چې دی دا کاروبار کې ډېر ګټه لري. دا هم ځان ته یې ګټه رسول دي، هم نور چې مشتریان دي هغې ته هم ګټه رسول دي. هغې ته به د وخت ګټه رسېږي، تا ته به د پیسو او د مالي لحاظ نه ګټه رسېږي. نو چې څومره صفایي کار کوي، څومره چې منظم دوکان وي، څومره چې منظم سیستم وي، هماغونه ښه دي. د مشتریانو په اړه هم راته وایي چې د تاسو ډېری مشتریان څوک دي او څوک زیاتره دلته تاسو ته مراجعه کوي؟ عام خلک مشتریان لرو، او بل د شاوخوا چې کوم شرکتونه دي ماشاءالله زموږ کار ډېر هغوی خوښوي. طبعا چې یو شی د بار نه راځي که در ځای نه راځي، بعضې مشکلات بعضې وخت پکې پیښیږي، یا پرزه پکې خراب شي یا مات شي یا څه شي، نو په ښه وخت او په ښه ډسپلین سره او ښه په صفایي سره مونږ هغه بیرته جوړوو چې هغوی کار هم کېږي او زموږ کار هم کېږي. نور عام خلک هم شته او شرکتونه هم شته چې مونږ یې کار کوو. دوستانو دلته د همدغې ورکشاپ یو تن مشتری هم راغلی دی. غواړم چې د دوی نه وپوښتم چې دوی د څه لپاره راغلي دي. تاسو کېدای شي خپل نوم موږ ته ووایئ او دا راته ووایئ چې د څه په خاطر باندې دلته راغلي یئ. زه نجیبالله خبرې کوم، د شاشید نه راغلی یم. او زموږ تلویزیون خراب شوی، هغه مې راوړی ورور جوړولو ته، زموږ د تلویزیون وروره مکمل مشکل رفع کړ. ولې مو وغوښتل چې دغه ورکشاپ انتخاب کړی او دلته راشئ؟ مخکې هم له دې نه څو ځله دلته راغلی یم، او اوس که مشکل پیدا کړم دلته مراجعه کوم. هغه مودل چې د دې ورکشاپ مسؤل څه ډول خپل د کار وسایل تنظیم او ترتیب کړي وو چې کار یې د مشتریانو په ډېرېدو باندې مثبت تاثیر کړی و او وخت یې هم نه و ضایع شوی. کمپیوټره، تا ویل چې د نړۍ د یوه غټ تلویزیون په اړه معلومات لټوې. هو، دا تلویزیون 50 اتیا انچه دی. 50 اتیا انچه؟ که رښتیا درته ووایم دومره غټ تلویزیون مې په خوب کې هم نه دی لیدلی. نو دا دې ونه ویل چې چیرې جوړ شوی؟ په کوریا کې. نو حتما به په دې تلویزیون کې هغه تصویر هم ډېر ښایسته ښکاري. دوستانو، ځینو کسانو د خپلو کورنیو په مرسته خپل کاروبار ته پرمختګ ورکړی. په دې اړه زموږ همکارې مینا نظري له یوې مېرمنې سره خبرې کړې. دا چې دا مېرمن څه کار کوي او کورنۍ یې څه مرسته ورسره کړې په مرکه کې اورو. قدرمن اوریدونکو، د ښار یوې سیمې ته راغلی یم چې دلته یو میرمن خپل شخصي کاروبار لري. د په خپل کار کې هغه ټکي په پام کې نیولي چې د دې د کار د پرمختګ لامل شوی. خو لومړی به خپل ځان راوپیژني. زما نوم مرغوبه ساپی دی. ما خپل کاروبار په 2013 کال کې شروع کړی دی. په دوه بخشونو کې گیاهي صابونونه جوړول او د کریم د مخ او لاس کریم جوړول. چې ما سره زما کورنۍ ډېر مرسته کړې ده، بل خصوص زما زوی، زما لور، ما سره ډېر مرسته کړې دي. مثلا د پکیج په جوړولو کې، د اشتهاراتو کې، او د فیسبوک په پیج کې چې هغه اعلانونه چې کېږي، په دغه بخشونو کې ما سره ډېر مرسته کړې ده، چې د هغوی نقش زما د بزنس پرمختګ کې ډېر مثبت اثر لري.
تاسو ولې وغوښتل چې د کورنۍ په مرسته دا کاروبار شروع کړی، په ځانګړي ډول د خپل زوی په مرسته مو ولې وغوښتل چې دا کار وکړی؟ ځکه چې دا ښځې چې کارونه شروع کوي په یوازیتوب لږ ذره مشکلات ورته ډېر وي، خو زما کورنۍ زما زوی ما سره ډېر مرسته کړې ده. هغه کارونه چې ښځه دپاره بیرون کې داسې مشکلات و هغه نشو کولی، هغه زما زوی ما سره مرسته کول. هر څوک چې نوی دا کاروبار شروع کوي د بودیجه د پیسې خبره ډېر زیات وي کنه. مثلا په هماغه وخت کې ته نشې کولی چې څو نفره نور ته مقرر کړي او هغوی ته معاشونه ورکوي، چې زما کورنۍ ما سره دې کار کې ډېر مرسته کړې ده. مثلا که د هغوی کمک نه وم زه مجبور وم چې یو دوه درې نفر مقرر کړم چې د هغوی د معاشونو بودیجه هماغه وخت کې لږ ذره مشکل و. دا کورنۍ مرسته ما سره ډېر با ارزښته و چې اوس په دغه ځای کې د ټول د هغوی همکاري دي. مخکې له دې چې د کریمونو په جوړولو تاسو پایل وکړئ، دا فکر مو کړی و چې تاسو به بریالي کیږئ؟ داسې ده چې هر نوی کار چې شروع کیږي هغه خپل مشکلات لري، خو مونږ او زمونږ کورنۍ کې دا زما زوی لور ما سره ډېره مرسته کړې وه چې د تجارت یو پلان جوړ کړو. ټول یو ځای مخته لاړو چې په پلان سره چې مونږ خپل کاروبار شروع کړو د کورنۍ په مرسته. دا اوس نتیجه یې تاسو ګورئ چې مثبته ده. په اول کې لږ ذره سخته و، مشکل و، خود خدای مهربانی و فضل و چه اوس نتایج دیر خده. خیگنی دا و چه ده اقتصادی له عمل ما سر دیر مرسته شویده. پا اول که زه مجبور بیم چه سو کس باید مقرر کم که ده اغوی مرسته نو دیر پیسی تا ضرورت و خو اوس لک پیسی سر من خپل کارونه شروع کرده ده سبب شد چه زما کاروبار دیزای تا برسیگی. د کار په پایل کې مو له کومو ستونزو سره مخ وای تاسو؟ تاسو ته معلومه ده چې کله چې ښځې غواړي چې یو کاروبار شروع کړي په لاره باندې ډېر مشکلات زیات وي. مثلا د بودیجې کموالی وي، عدم آگاهی داست شیان وي، بازار که په مارکیټ که مشکلات ډېر زیاد و. خو زما کورنۍ زما زوی زما لور ما سره ډېر مرسته وکړه. هغوی د فیسبوک په واسطه د بل د سوشل میډیا په واسطه هغوی اعلانونه جوړول او د لیبلونو په هکله چه دا اغوی پا واسطه دا کاروبار خدای پا فضل مختلار. د خپلو تولیداتو لپاره مو څنګه بازار موندنه کوي او ستاسې پیرودونکي څوک دي؟ بازاریابی کې مونږ په نندارتونونو کې اشتراک کوو او د سوشل میډیا په واسطه خپل تولیدات بازار ته معرفي کوو او زمونږ د بروشر او د نور معلوماتي پاڼې هغه ته تقسیموي. په دغه شکل مونږ د خپل تولیدات لپاره بازار پیدا کوو او دې کې ما سره زما کورنۍ ډېر زیات همکاري کړي ده. او زمونږ پیرودونکي نارینه او ښځینه ندی، خو خزینه هغوی ډیر زیات استعمالوي او خپل ځان باندې باور لرو چې د دینه هم مخکې لاړ شو او نور خزه ته کارونه پیدا کړو. د نړۍ یو شتمنه خزه فرانسوا مایر نومیږي. کمپیوټر اوس نو دا هم راته وایي چې څومره سرمایه لري. 55 میلیارد ډالر او د سنگار د لوازمو یو غټه او مشهوره کمپنۍ هم لري. من نه کمپیوټر اوس په هم کې سبب رو زبیولا د ساز ولسوالۍ د باب خوشقر د کلی اوسیدونکی یم. کابل ولایت نو موږ همدغه فروش کوو میوو کاروبار د کراچۍ نو مارکیټ نه راوړو. کله انګوري کله امونه یې کله ناکې کله خو رقم میوه ده نو دې کابل کې نو شکر ده شکر گزار یو فیلحال خو د موږ مشکلات باندې راپکیږي. مخکې له دې نه زه ګاردومه نو ډیر مشکلات سره را پم دوا ته منیازم پیسې نه وی بس بیا لاړم یو رفیق می وغنه می واخیستلې بد دوا می وکړ بیا ان شاء الله غ سره بس خوشم او شکر ده بدغه کراچۍ باندې کار کوو شکر گزار وي ورس کې 200 300 500 ما شکر شکر گزار وي. تخاور کې زو د خبرونه د افغانستان په تلمیم اوسه کې زموږ همکار یما رهي جوړه کړې و.